داغين بادي باب راوري دي باب قصر الصلاة في السفر باب دي بيان دي مسألة كي چه سفر كي بمونز قصر كي مخي مسألة سي جي كرشوا چه سفر كي دو منزونا يو زي كولي شي وستا تسوي منز بقصر كي او دا طول دا اللہ رحمتون دي تیر شوی درس كي ما خبر ذكر کردي دا بيا اگه تفصيل نذكر کو دا اللہ رخصتون دي دا اللہ نعمتون دي دا اللہ رحمتون دي چی بمنگی کلی دی نو دا زن نبا دیر تقویدار نجوڑه چی دا اللہ دا رخصتون و دا رحمتون و دا نعمتون و بما کسی نتپه چی نزخوی دی نزیاد کولیش اللہ تا زمان حقیقت دوم را معلوم دی چی دوم را منگ تنه دی معلوم نو ذکرال دا اسانتیا را کرده دا نو تا بزن سل گرانه ولی تا زن تم گرانه و نور و مسلمان و تم گرانه و چی اللہ اجازت ور کرده و اگه دی بندگان و رب دی نو چی رب ده بندگانو اجازت ورکی نو موتا سوکیو چی رزو پا ده بندگانو بانه خبر را تنگو او چی قیامت بروز اللہ مانه تا پوسو کی چی پلانیا ما خود اخپلو بندگانو لاجازت ورکڑو چی تاسو سپرانه منز کولی شی تاسو دو منزونه یوزه کولی شی تاسو مسح کولی شی او تاو تا کلوی چی بمذب کی نیشتی او کرده او توی مولیانی نکی او کرده او توی زمان خلقی نکی او کر گورو ما معمولی جورمونه کو دا اللہ رحمت می دخل کنه بن کو دا اللہ یو رخصت آگا می سکو آگا می بن کو نو دا یو رخصت تا جیتا پا سفر کی منز قصر کوا دلیل راوڑه دا یو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ما روایت تے و صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماوی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دیر وقت تیر کرده دا عبداللہ بن عمر فكان لا يزيد في السفر على ركعتين ناغب بسفر كده دو ركعات نموز نزياته ده چاو بارك پیغمبر صلى الله عليه وسلم بارك وابا بكر وعمر وعثمان كذلك او ده ابو بكر سره مي وقت تیر کړي ده عمر سره مي تیر کړي ده عثمان سره مي تیر کړي ده رضي الله عنهم اغوي بم بسفر کې دو ركعات نموز کو ده صحیح بخاری صحیح مسلم کې اس کے سو کوئی چی پختانہ دے باب کی سوئی یا پاکستان کی خلق سوئی یا افغانستان کی نو داگے سر زمان کارنیش دے اگر بتا معلوم کی چی اگوی سوئی ما دا تداوئی چی دا صحابی وئی چی ما دا پیغمبر سر وقت ترکڑے داگر طریقہ داوا ابو بکر طریقہ داوا دا عمر داوا دا عثمان داوا پیغمبری ذکر کردے دے چی اگر پا انسانانو کی بلکہ دا انسانانو سردار دے بلکہ دا انبیاء سردار دے بے پسی آغا دری غٹ انسانان ذکر کردی دی چاگا با پیغمبرانو پسی گورا خلق دی اس ما تر دوی طریقہ معلوم دا نور اخوا کتر چا طریقہ معلوم ہے اگستا کار دی بیر دی حدیث یہ وجہ دا تل تکو مؤلف دا حدیث مختصر روڑ پورا قصہ را نورا ذرا تا قصہ ذکر کم نور فائدہ بتو والے قصہ دی سی دا چی عبداللہ بن عمر یو پیر پا سفر باندی و تیو او دا مکی او دا مدینی پا منز کیو نسخلی کی وردو وی رأى اناسا فی سفری یسبحون سخلی کی وردو اگوی سنت منز کیو پر از منزی ختم کو بیسے شروع کو سنت ناغو ولید اس عجیب داری چی پر از منزی قصر کو ہاں پسی سنت کے سبحان اللہ گو رہا دا دا صحیح دین دا صحیح عقل سر برابری اگر چھو تو کتو دی خلکو تووی لو کنتو مسبحا لأتممتو صلاتی کما پسی سنت کولے نو دا پر از موری نا پورا کولے کما پسی سنت کولے نو پر از موری نا پورا کول بیئی دا خبرو کرا دا کما چی دی حدیث کی ذکر دا چی ما خود پیغمبر سر وقت تیر کرا خود سنت نہیں دیکھنے گلتا بگی بلا مسئل را لے منز کو با قصر کے خو سنت طریقہ دادا چی تب پا سفر کی پا سفر کی با سنت اگر نکی دا سنت طریقہ دا سوائے دا سحر دا منزد دا سنتو نا چی دا رسول اللہ علیہ وسلم پا سفر کی منی دی پری خو دی او دا ویتر منز دا رسول اللہ علیہ وسلم پا سفر کی ندی پری خو دی باقی چی کم سنت تی اگر با نکی دا دا پیغمبر تابیداری دا او تقوی صدق کول که نکول
ډیره تقوا نه کول دي، ځکه عام خلک د تقوا په معنی نه پوهېږي چې تقوا څه ته وایي. لکه اوس که عام سړی په مخ کې ته سفر کې یو ماسپخین مونځ دي دوه رکات وکړو، بیا د هغې نه مخکې دیم سنت وکړو، وروسته دیم کړو، خلکو ولیدو یاره ماشاءالله څومره پرهیزګاره دي، څومره تقوادار. تا صرف فرض مونځ وکړو جومات نه راووتې، نو عوام وایي ته وګوره صرف وایي دوه رکات وکړو که ته بره شو راووتې. ګوره تقوا هر هغه کار ته وایي چې هغه د پیغمبر طریقه وي، نو چې پیغمبر کړې ده، او مونږ دا خبره بار بار ذکر کړې ده چې پیغمبر نه تقوادار خو څوک نشته زیات. نو ځکه سفر کې د سنتو د پرېښودو گنجایش شته الحمدلله. وجه څه دی؟ سړی وایي چې ولې؟ نو دا ستا دا سوال عجیبه دی، ولې سفر نه دی؟ سفر مشقت نه دی؟ او حدیث کې راځي چې سفر د عذاب یو ټوکړه ده. عذاب مطلب د تکلیف، عذاب تکلیف ته وایي، تکلیف نه دی. که ته په جاز کې روانې ته نه ستړی کېږي. یا بعض خلک وایي دا څوک چې دا کیسې نه مني وي مذهب کې نشتی، هغه وره دا پر ته ګوري وایي جاز کې سړی روان دی او په بس کې روان دی، ویسي ورته لګېدلی راشه زه تا بوځم په بس کې، مکې ته ځو، مدینې ته ځو په بس کې، او ښه ایسي ورته لګېدلی او که ته ستړی نه شوې بیا ما ته ووایه. رب العالمین په مونږ پوه دی، ولې تر الله نه مخکې کېږي، ولې تر الله د پیغمبر نه مخکې کېږي. په خپل ګاډي کې به ته سفر کې د خپلو بچو سره ښه ګاډی به وي، ښه یخ کنډیشن به ورته لګېدلی، ستړی کېږي که نه ستړی کېږي؟ سفر دې ستړی والی، ته د خپل کور نه لرې شوې، ماحول بدل شو، په یو ځای ناستې، دا ټولې سختي دي. که نو چې کله شریعت تا ته وایي چې زه خیر دې څلور رکعته مونځ دوه وکا، د دې دپاره چې تا ته اسانه شي، نو خیر له اسانتیا درکړه وایي زه خیر دې سنت وسره مه کوه. الا کم د سحر سنت مه پرېږده، او دویم ویتر مه پرېږده. نو دې حدیث نه دا ثابته شوه چې سفر کې به مونځ قصر کې، او دا مسله د قرآن نه ثابته ده الحمدلله، او بیا د حدیثونو نه هم ثابته ده. الله قرآن کې وایي سورة النساء کې وإذا ضربتم في الأرض، او کله چې تاسو سفر وکړئ په ځمکه کې، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة، نو په تاسو څه ګناه نشته که تاسو مونځ قصر وکړئ، په تاسو څه ګناه نشته. دا رب العباد دا خبره کوي، د بندگانو چې کوم رب دی هغه دا مسله ذکر کوي، وی که تاسو مونځ قصر کوي څه خبره ده. حدیثونه خو ډېر دي، یو پکې دغه ذکر شو، بلکې په دې باندې اجماع ده، د امت اجماع ده چې سفر کې ته به مونځ قصر کې او قصر کولی شي. خو دلته یو سوال کوي، سړی مانه دا تپوس وکړي، آیا لازم دي چې زه به قصر کوم که زه یې پوره وکړم؟ بعض علما خو ویلي دي واجب دي، وایي ځکه چې پیغمبر پوره نه دی کړی. او حدیث کې داسې راځي، عائشه رضی الله عنها وایي، صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی، وایي فرضت الصلاة رکعتین رکعتین فی الحضر والسفر. اوله کې چې دا مونځ پوره شو کنه، نو ټول مونځونه دوه دوه رکعت، کاغه سفر او کاغه حضر. نو بیا رب العزت داسې کار وکړو چې د سفر دی دقه شان پرېښو، او د حضر هغه پسې څه کړو؟ څه واکړو؟ نو هغه علما وایي قصر مونځ کول لازم دی. ولې وایي؟ ځکه چې اصل دقه دی، مونږ کم کړی نه دی، مونږ اصل کې سجل کړی دی، په حضر کې زیات کړی دی، یعنی ټول مونځ په اصل کې دوه دوه رکعته دی، خو چې کله مونږ خپل ځکه یو رب العزت هلته مونږ ته دا حکم وروسته رالېږلی چې دا تاسو زیات کړئ، نو په سفر کې به ته په هغه زوړ حال یې. او نورو علماو دا ویلي دي، وایي که څوک پوره مونځ وکړي نو جایز دي، غوره طریقه نه ده، او سنت مؤکده دا دي چې ته مونځ قصر وکړي. او که چېرته د بعضو صحابه کرامو نه نوی نقل چې هغوی بعضو پکې په بعضو موقعو باندې مونځ پوره کړی دی، نو دا خبره د ټولو نه زوروره ده چې سفر کې مونځ قصر کول واجب دي.
خدا واجب چې ورته نه وایو صرف د یو څو صحابه کرامو د یو کار دلاسه چې هغوی بعضو موقعو کې لمونځ پوره کړی دی. نو خلاصه د مسئلې دا شوه، تا نه چا سوال وکړو چې سفر کې لمونځ کول قصر واجب دی که نه، نو ته به جواب داسې ورکې چې قصر کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم مضبوط سنت دی او لمونځ پوره کول غوره طریقه نه ده. خو که چا وکړو لمونځ یې وشو، که چا پوره لمونځ وکړو په سفر کې نو لمونځ یې وشو خو غوره طریقه ته هغه ته پاتې شو. بله مسله په دې باندې اجماع ده د امت، ښه اجماع چې قصر چې کوم لمونځ کېږي هغه ماسپخین دی، مازدیګر دی، ماسپوتن دی، بس سحر لمونځ قصر کېږي هغه خو پهغه شته حال پاتې دی، دوه رکعته دی دونه ته څنګه قصر کېږي. ماښام لمونځ د ویتر دی، ماښام لمونځ ویتر دی د ورځې، نو بیا ته څنګه قصر کې؟ نو په دې باندې ځان پوه کړئ، دا اجماعي مسله دي که اختلاف هم نشته. ما تاسو ذکر کړي زه یو پیر حج کې وم، د عرفات نه چې زه لاړم مزدلفې ته به جمعه ولاړه، زه جمعه ولاړه زه ورننوتم، هلته خلک ماښام او مازدیګر لمونځ کوي، سفرانه لمونځ وي، قصر وي او جمعه وي، دو لمونځونه به یو ځای کې او قصر به کې. هغوی لمونځ دوه رکعته وکړو سلامي وګرځو، ما زه د ماښام لمونځ کړی دی، ما د ماښام درېیم رکعت پوره کړو بیا ودرېږو چې لمونځ وکړو. نو ما ورته وایم تاسو دا لمونځ کوم یو وکړو، وایي هغه اولنی مونږ ماښام کړو دا مونږ ماسوتن ماښام یې قصر وکړو، ماښام لمونځ یې قصر کړو دوه رکعته کړو او ماسوتن یې قصر کړو دوه رکعته کړو. نو دا مسئله ته اوسه چای ویلي وي، دا لمونځ د سپرانه نه، نو ما سپرانه دی خو قصر ماښام کې کېږي. تاسو حج دې راغلي په دې مسئله مو ځان نه پوه کړ، نو ما ورته وایم دا لمونځ تاسو پوره ونه شو، ځکه چې ماښام لمونځ کې قصر دا نشته.